په مایکروسافټ ایکسل کې دا ایڈوانس فلٹر هم ویلو ټیکسټ ټو کالم ویلو فلش فلم ویلو او ریموو ډوپلیکیټ هم ویلو او ډیټا ویلیډیشن هم ویلو ڈیٹا ویلیڈیشن کی مونگا ازما سونا خیال دے خون نمبر ڈیسیمل ہم ویلے ہو داغا سونا نوز پر آجو لسٹ لسٹ دے ڈیٹ ان ٹائم دے ٹیکسٹ لین تے بدی مانے خبر ہے کو ما دلتا بولی کل چی سے آئی ڈی دلتا می بولی کل چی نیم آو دلتا کی بولی کل چی کورس آو دلتا می بولی کل چی ایڈریس دا سی میں اکڑا او داغا شانتے داغی فی با بولی کمزا دا مونگا سر سر دے یو ٹیبل مونگ سر موجود دے نوزبل طریقے جیسے آئی ڈی نمبر ون نیم کے بزری کم احمد کورس کم کورس کی داخل ہے ڈی آئی ٹی کی ایڈریس کابل لے مون سرا فیس داغا دو مرا فیس تے داغا شانتی دویم او طریقے جی سجاد دا مون سے سی آئی ٹی کی ڈمیشن کئی دا ہم دے کابل لے ایدر چیزا مطلب دا چی دو مرا فیس تے نوزو خوانا چی دے کورسو نو تسی یو لس جوڑ کما چی زمالی کلو تا ضرورت رانشی دا میں انتخاب کرل لړم ډیټا ټیپ ته ډیټا ویلیډیشن باندې مې کلک کړ دا غې نه پس مې ورته ویل چې لیست دلته مې ورته ولیکل چې سی ڈی آئی ٹی کاما سی آئی ٹی کاما ایم او ایس ان ماؤس او بل به ورته ولیکم چې جاوا ایچ ٹی ایم ایل ایم سی پلس پلس دا مې ورته پروګرامونه وتی لیکل هغې نه پس پتہ اوکے بکی اوس ګوره یو کس احمد دې کوم کورس کې داخله کې لیست راکولاو شو ہوتے ہم چینا ماؤس کی ایڈمیشن کی دلتا کلی کدا پسے کی ایڈمیشن کی دا پا ایچ ٹی ایم ایل کی ایڈمیشن کی خود دی کورسون نا علاوہ نور پا دی کی بل کورس نا ایڈ کی گی موسنا ذکر ہے پابندی پا دی بانے والا گی درا زلی کا مثال خبری جاوا پا کشتا آ جاوا پا کیوا ذکر پری خود دا سی زو تیولی کما چی سے ڈی ایل میں ہوتا انٹر کا ناو اجازت نشته دې ته انټری وکي نو مطلب دا چې دغه نمونه اډ کولای شي د دې نمونه علاوه نور څه یو نشي اډ کولای خو خیلم کټه سره بٹن ښکاری خیلم کا بٹن زه غواړم چې دا بٹن دې آف کما نو دا چې ختم کا اگنور بلینک خو پرون ویلو کنه اوکے وګوره نور به ماګه کار وکي خو مطلب دا چې سي ایم او ایس ماوس پرې دی ڈی آئی ٹی سی آئی ٹی ایچ ٹی ایس ٹی ایم ایل پرې دی زلی کما جیسے فار ایگزامپل ڈیل نو نے پری پوزم چینه دا بٹن خدا چیو سره کارا شی لگا سانتیا بھی سړی دا اوکے باندې واپس دا رول ز ختمو منو کلیئر آل باندې با کلک کم دا با اوکے کم زبزه کې جوړ کم دا آئی ڈی اول ته کوم چې کورس ودری کوم چې ڈی آئی ٹی ایم سی آئی ٹی ایم او ایس and then mouse and dl cl should have shanti dekam chi java shwa da da kursun let shum sara da da ghi kursun code na shu ya ke da wasa likum ne mili ke bi khi zarurat na shta chi wili ke orta sai da zoyam chi da ga list de da mil da khwa ke likli di kursun da list da raglam dil te add kum pori jai ki no da sahab intikhab ba ki لاړ بشي ډیټا ویلیډیشن ته هغې نه پس به ورته ووایي چې لسټ دلته به کلک کړي او دا کورسونه به انتخاب به کړي خو لږ شان ځای به نو ډېر انتخاب کړي وجه زه ته وسویم چې دا ولې موږ زیات ځای انتخاب کړو دا به زه اوکے به کړم اوس ورته وګوره سبا یو بل کورس راغی دلته ووایي چې ما ته سی پلس پلس ایډ کړی کړي نو مخکې سی پلس هلته وو اوس کلک وکړه سی پلس به هم راغلی کاینې لپاره بل کورس موږ دې کې ایډ کړو نو دلته ویلی کړو هلته به خپله راځي نو په دې خاطر باندې ما سلیکشن زیات وکړو دا د چا کار دی دا د لیست کار دی ورپسې د ډیټ تاریخ خبر ده اوس موږ څه وکړل یو پیکیج هم اعلان کړ وی ویل هغه کسان که چا چرته په دې تاریخ نه ونیسه دې تاریخ پورې ایډمیشن یې وکړو یعنی اول د میاشت اول نه ونیسه د بلې میاشتې په دیارلسم پورې چا ایډمیشن وکړو نو د سره به 50% تخفیف به کیږي ادروایز که د هغې نه خوښ نو تخفیف نشته پوره فیس به ورکوي داسې یو پیکیج مونږ اعلان کړو کنه زه به دلته ولیکم چې سه آی ډی نیم د سړي نیم به لیکو هغه کورس کې کوم کورس کې داخله کوي هغه به ولیکو او ډیټ آف ایډمیشن دا به ولیکم نو زه به کوم دا به انتخاب به کوم خو د هغې نه مخکې دا څه وشي باید
ڈیٹ آف ایڈمیشن اول کی راشی زکه که چاته زمونږ د پیکج برابر داخله دی ورکړی شي اوذروایز کنی ور دینه کړی شي صحیح ده نو ما څه وکړل دی مې انتخاب کړل ورته مې وویل چې لاړ شه ډیټا ټیپ ته ډیټا ویلیډیشن ته لاړ شه په دې کې ورته واخله ډیټ په دې کې ورته ووایه چې بټوین د اول تاریخ نه ونیسه تر اول میش اول تاریخ 2019 نه ونیسه زمونږ دا پیکیج سټارټ کیږي به اوسو میش ته دریم میش ته کنه زه به ورته ولیکم چې د دریمې میش دي 15 تاریخ او 2015 پورې 2019 یا اوکاس راځي درې ممیش ته شپاړسم تاریخ دی ورځ وختي ده نو ځکه دا پیکیج دی کې به تاسو ایڈمیشن نشئ کولای پورې ایڈمیشن کې یعنې دې فارم نه به تاسو دې ټیبل کې ستاسو ایڈمیشن ناٹ الاو نه دی صحیح ده کنه دا موږ اوس کار کوي ډیټا ویلیډیشن کې دی دا ډیټ کار ما غوښنه دي کې ډیټ ناٹ بیټوین او ایکوال ما غوښنه دي کې موجود دي ضرورت نشته کې لانی اور پسې کوم ګورو د ټایم خبره ده ټایم څه چیرې ټایم زم چلته کی ٹیچر نیم دے ٹیچر انڈر سکور نیم او دا کا شانتی مو سرا این دے او آؤٹ دے خیلی کہ ٹیچر چا ازری امزا کی پکم سسرے مانی راگ لی آد ازری امزا کی اگیو سائن پیو کی ٹیچر نیم مختلف ٹیچران دے مو سرا احمد دے نور دے and in Sajjad de Kamal de and Ali de us gura badi mana sab in da ba intikhab kam ya ustad jikram azri sign ki dastakhat kai usara no bait the wo bajo na rustari imza ki de wo bajo na tar pa uban ya to da imza ki otherwise no imza ne age na khadi be gar azar wi no da intikhab lad shor tu wa chi data ta ڈیٹا ویلیڈیشن ترا شورت ہوا ہے ٹائم اینڈنگ کی بٹوین واخلا سٹارٹ ڈیٹ اسو بجے دی وہ اے ایم اے ایم او ہو او این ٹائم ہی ات بجے دی 15 منٹ او اے ایم اوکے او سرتا گورا کولے شی او کسرا لے استاد رے پو بجے وی 15 منٹ او اے ایم بو ساتھ من لکھی انٹر ودا صحیح شو دا راغی حاضر شو رامو سر واسه نیچه استاز تا خپلا ڈیٹا بیس تا پریتا خپلا تا اولی کا نو خپلا او کاغ کرد از لس بجی مراغلی اپا کیو بجی لیکی دا با اغا کس کئی چی کم کس پی داره که ناس تی ازری اخری یاد استازانو یاد شاگردانو آغی بدل دلی کی نو رازم یاو کس راغی تا کی ات بجی وی شپار اس منیٹ یو منیٹ واو کتو اے ایم مارے انٹر کا نو صحیح شو آو دا کشن تاسم کولی شی چیز شو ورپسې لاندې یو بل دی مونږ سره چې هغه ته ویلی کېږي ټیکسټ لینتھ همدا برنی ته ځم ته اوسه لکه دا مونږ سره دی که نه زه به دا انتخاب به کوم دمه چې څومره رولز لګېدلي به کلیئر به کوم که نه ګوره یو کس راځي دلته لیکي داسې کوي دا خو ته څه وایم چې یار دا غلط دی که صحیح دی خو زه اوس ولیکل شو زه نو کمپیوټر وي دا به نومې نو خو زه یم چې نه داسې کار خو نه دی باید زمون اقلن چې یو نوم ډیر زیات کم شي د سو کریکټر بشي د دریو نه خونه کمیږي علی د دریو کریکټر د موسی او نو زیات د پینزل سره نه زیاتی کې پینزل ډیر غټ دوم راځي دا به انتخاب بکی ورته به چې ډیټا ویلیډیشن ورته به چې ټیکسټ لینت د دریو نه کم وانخلی او د پینزل سره زیات وانخلی اوکې اوس لیکم مو اے ګورخه نه خو یو دانه دی وای حاضر لیکم چې علی صحیح شو اے درې دانې لیکل کیږي او دا غشان دي لیکل کوا نو پینځل اسنه زیات نه لیکل نو مجبور شي دا کم عدد پکې ولیکي لکه څنګه سجاد احمد دی دا سپیس هم یو کریکټر دی ورها دا سپیس هم یو کی حسابي
دا یو کریکٹر دی موږ سره دا غره ټیکسټ لین خبر ورپسې لاندې راشه دی کلیک کړی دی کسٹم ته جره کسٹم دی دلته سی لیگل کی دی خانه کې ټیکسټ لیگل کی ک نمبر نمبر یو کس راځي په دې کې کی اے بی لیک سجاد سو دوی دا هوستیک دی غلط دی غلط ته نوځم چې نن دا به کې باید نمبر ولیکل شي او دې کې باید ټیکسټ ولیکل شي او نمبر خانو کې نمبر ولیکل شي دا انتخاب کم لاشه ډیټا والیډیشن تھا پدې کې ورته وای چې کسٹم د خپل خوخه ولیکه فارموله دی ماته وای نو زه ته چې مساوي از نمبر بریکټ می شروع کو او دا سیل می بک انتخاب کړل او بریکټ می بند ک او دا غنه پس می انټر ک اوکی می ک لیکم سه 1 2 لیبلی زه لیکم چې سجاد نو فارموله سوا فارموله دې ته پردا و چې از نمبر بیا سو Select all cells. Dako. Is number mili kare ho? Aage na pasme bracket shuru ko select cell mein hota intekhab kar. Na. Formula dekhe formula na kare likhi. Khadi tarazam number ke baad number uli kare shi name ke name uli kare shi number uli kare shi. No data validation. Padhe ke balat shi hota bechi custom custom ke baad uli kam chhima saavi. Is text bracket mein shuru ko udami tune intekhab kar ta bracket mein ban kare okay mein kare. اس سے لکھا مجھے فار اگزیمپل سجاد احمد لکھا مجھے 1 2 3 نو اجازت نہ لدیتا نمال تا لکھا یوں چھے سے is text بے میں لکھا چھے select all cells دا موسرا دا data validation کا کوئی شو یا نا اور پسی دینا ڈیٹا ویلیڈیشن دیکھے وڑا بٹن چکلو وخی نو سرکل ان ویلیڈ ڈیٹا او کلیر ویلیڈیشن سرکل دیکھے کار سا دیکھو رکھا زویم جدا سیم نما انتخاب کرل او دلے میں بارڈر ورکل سی دی ڈیٹا ٹیپ ترارا ہوا ما ورطویل چیدے سی کار دیں چھے دیکھے سکو ما یو سو نمونے لکھا ما سی سجات اول تک ملکل چھے ایمات دا میں انتخاب کرل پا دی بانی رولز اپ لئے کوم ڈیٹا ویلیڈیشن تلاڑم ما ورطویل چھے لیس تلاڑ شا پا دی کی باید کم نمونے ملکل شی یو ایلی نمونے ملکل شی کاما بل پا کی ملکل شی چھے خان بل پا کی ملکل شی چھے وسیم دا دری نمونے ملکل شی دا اوکے کا نو دی دری نمونے ایلاوہ پا دی خانو کی نور نمونے لکل کری دا دو پا کی مامخ کی لکلی ہو نو آیا دا دو سعی دی کی غلط تی دا دا رولز خلاف دی کنا زکر دا خو آلا زکر رولز خلاف دی زکر مامخ کی لکلی ہو نو زکر پری خودن کچھا تیزی اس لکم دا قسجاد نو مزلانی بیا لکم گور دا بانے پری دیوس خو مخی تیار لکل شوئے دی نو زویم چی پا دی که ما تا سو خایا آگا غلط ریٹا ہو خایا چی دا رولز خلاف دا کلکت دا دو ریٹا دا رولز خلاف کرے گا اس وقت پچھ بس دا رول تے واپس ختم کنو کلیر ویلیڈیشن رول سرکل نو مزگا صحیح شو بل دیکھ کانسولیڈیٹ دیکھ لگ بے کارشتا